السلام عليكم. وعليكم سلام. لا لا نو ججور سخته ده. او جخو ما شاء الله ډیره خولې ده، ابا نور هم خولې وغو کتالک شپکره دی لوس بکر نه پاره شروع کو. لا لا مون خود سو پنیت خلق پېشمانی له پاسو و دا لا بنده ده هغه دور دی اوس خور چا سره موبایل دی الارم دی ځان ته موبایل سیټ کړي پاغه پاسي اجه سوګ نه پاسي نو بیګا تا چغي والی پېشمانه لري پېشمانه لري ادانی علی دی خړلیدل نور مون ورګره بیا غټي وېشتي راوي خم زما خو مقصد دی چې خلق په وخت پاسي او پېشمانه په ټیم تیار کی تا خو مطلب دار خورور ته چې اوس پېکر ته راوخی جن مون خو مخ کې نه پاسي درې خو واړه را ته ټول راوي خ کې بیا زنا نه پېشمانه تیار کی او واړه کلار کی نور اصل خبره دار چې پاسم وختي اکوڑا گئی پاسی نا نزد بیا پا لوڈ سپیکر ورشم لوڈ سپیکر کے وقت آوازوں نا شروع کم وہم جو اس پاس جیسے نا ٹول خلق پیش مانے ہو کہ ہم دقا سی پاتی شو اما ایزا سواب با میں سواب کی گی رو را تخوی را سواب پنیت کے اور خلق انا ری تاپوس کڑا رہے مسلمان را وڑو مین دی را تطولی خیرے گا جی پا نیم اشباو تا لوڈ سپیکر کے غوبال لاغست ہے دا سوائرور دی خبری تا خوزمان رو خیال نو